زوړ پوستکی مار گزار کی ولی رنگ بدل نشي د مغرب د تهذیب زهر ژوند گڼي مسلمان نوې حمزه صدر ته حاصل شو د مذهب د ازادۍ نه خو بس دا په زوړ زندان مو غوره کړی زندان نوې احمد له بلنه ورکوم چې راشي او زمون سره خپل کلام شریک کی. یو دوه شعر دی چې ختم دا عذاب غواړم، ختم دا عذاب غواړم او جی انقلاب غواړم، ظلم کمی پلار هم کوي زه تر حساب غواړم. ختم دا عذاب غواړم او جی انقلاب غواړم، ظلم کمی پلار هم کوي زه تر حساب غواړم. او غزل چې د هیرې وس نه لرو سی به خو لالونه ساتو، د هیرې وس نه لرو سی به خو لالونه ساتو، مونږ د ځان سره بلها ډیر دلیلونه ساتو. او یو انقلاب ته دومره لار چې رسیده مشکل دی، یو انقلاب ته دومره لار چې رسیده مشکل دی، بیا هم لګیا یو مونږ جاري خپل مزلونه ساتو. او د وخت واکدار لکه بیخي مړه د نه سړي زوی، د وخت واکدار لکه بیخي مړه د نه سړي زوی، په لاس به راشي ورته زړه کې ډېر سوالونه ساتو. مننه د وخت واکدار لکه بیخي مړه د نه سړي زوی، په لاس به راشي ورته زړه کې ډېر سوالونه ساتو. او یو منظور جان نور ورپسې داسې بلها غیرتیان، یو منظور جان نور ورپسې داسې بلها غیرتیان، پښتنې خاورې له ژوندي ډېر مثالونه ساتو. یو منظور جان مننه چې یو منظور جان نور ورپسې داسې بلها غیرتیان، پښتنې خاورې له ژوندي ډېر مثالونه ساتو. او چې اوږه نه خوري بوی تې نه ځي دا منې او که نه، چې اوږه نه خوري بوی تې نه ځي دا منې او که نه، مونږ د بابا د خولې څه داسې متلونه ساتو. مننه چې اوږه نه خوري بوی تې نه ځي دا منې او که نه، مونږ د بابا د خولې څه داسې متلونه ساتو. او یو بل غزل به وایم چې یو قام پرست یمه خو بل حسن پرسته یمه، په ځان مین یم یارانو ژوند پرسته یمه. یو قام پرست یمه خو بل حسن پرسته یمه، په ځان مین یم یارانو ژوند پرسته یمه. او که مې هر څومره زړه خفه وي چاته حال نه وایم، دا مې فطرت دی زه بلها انا پرسته یمه. مننه که مې هر څومره زړه خفه وي چاته حال نه وایم، دا مې فطرت دی زه بلها انا پرسته یمه. او بېادبي ماب چې ښکلي چې وینم ډېر ساعت چې تماشه کومه، ښکلي چې وینم ډېر ساعت چې تماشه کومه، مړېږم نه په دیدن سم ښکلا پرسته یمه. او د قلم یار یم د وسلې نه مې د خدای وساتي، د قلم یار یم د وسلې نه مې د خدای وساتي، صلح مې خوښوي بل شانه من پرسته یمه. او د قلم یار یم مننه د قلم یار یم د وسلې نه مې د خدای وساتي، صلح مې خوښوي بل شانه من پرسته یم. او ته خو میزان یو په تا باندې خو سر ورکوم، ابدال مین یم په تا ستا مینه پرسته یم. او د صدر صاحب په اجازت یو بل غزل چې ګوره شرونه او غویمې مه کوه، ګوره شرونه او غویمې مه کوه، لنډه یې ختمه که قیسې مه کوه. او دا خلک دومره د اوږدو نه دی ښه فیض صاحب، دا خلک دومره د اوږدو نه دی ښه، دوی سره هسې ماریزې مه کوه. او خپله درنه او ستا به سپکه وایي د دې بېننګو نه ګیلې مه کوه. مننه خپله درنه او ستا به سپکه وایي د دې بېننګو نه ګیلې مه کوه. او بددعا نه کوي اثر په ظالم دې بې ایمانه ته خیرې مه کوه، بددعا نه کوي اثر په ظالم دې بې ایمانه ته خیرې مه کوه. او چې بیا سر ته رسولی نه شي هسې بیا خیال د یارانې مه کوه، چې بیا سر ته رسولی نه شي هسې بیا خیال د یارانې مه کوه. او مړ په وکیلې ژوند پرسته هلک، مړ په وکیلې ژوند پرسته هلک، په ما ابدال باندې نشې مه کوه. او یوه ټپیزه چې لنډې اوږدې را سره نشتي، ستا شان قیسې را سره نشتي، نن بهانې را سره نشتي، او والله پیسې را سره نشتي، که نه دا ټوله پښتونخوا بسې لیکمه. ډېره مننه.